دا د قران کریم هغه حافظان او زده کوونکي دي چې د قرات په سیالوي کې ګډون کړی او په یو توغول شوی مرمۍ زخمیان شول. د سیالوي تنظیمونکي وای د دوشنبه په ورځ د قرات سیالوي دویمه ورځ وه چې په حافظانو او زده کوونکو باندې د مزایل مرمۍ ولګېده. نن د دې سیالۍ دویم پړاو دویمې ورځې ته داخله شوه. د دویمې ورځې ته د داخلېدو په سهار کې د غونډې یا په اصطلاح د مسابقې د قرآن د حفظ د مسابقې په تالار باندې یو ړنده مرمۍ پرېوتله چې د هغې په نتیجه کې د شپاړسو په خوشا کې زموږ حافظان بچیان چې په هغې کې اکثریت ماشومان دي د دولسو دیارلسو څوارلسو پنځلسو د شپاړسو کلونو په عمرونو کې دي د شپاړسو په تعداد کې هغه بیچارهګان زخمیان شو. د کونړ والی وای د قرات سیالۍ د ولایت مقام د غونډو په تالار کې وي چې د وسلوالو لخوا پرې مزایل راوتوغول شول. والی وای مرمۍ د مروري ولسوالۍ له غرنیو سیمو راتوغول شوې. شل باندې 9 بجې د مروري د چینار د سر نه د مزایل مرمۍ راغلې ده او په تالار باندې ثابت کړی ده چې د دې په نتیجه کې شپاړس تنه چې د شپاړس تنو له جملې څخه درې تنه محافظین چې دلته تلاشي کوله د تالار کې دا زخمیان دي او متبقي دیار لستنه د قرآن کریم حافظان او د دوی منتظمین دا زخمیان شوي دي. په ورته مهال د کونړ ولایتي روغتون مسؤولان وای چې د شپاړس ټپیانو له جملې د څلور تنو وضعیت نازک دی. ډېر خوشنۍ سره باید ووایو چې نن د ولایت مقام په تالار باندې یو مرمۍ راپرېوتې وه چې د هغې جملې د هغې د کبله تقریبا چې 15 ناروغان اسدآباد ولایتي روغتون ته راوړل شوي دي چې د څلور ناروغانو وضع وخیم ده او نور سطحي حالت کې دي. تر دې وړاندې هم څو ځله د کونړ ولایت په مرکز اسدآباد د مزایل مرمۍ راتوغول شوي چې خلکو ته یې مالي او ځاني زیانونه اړولي دي.